خدایا انسان ته مې مجبور مکې کمزور برا کی خدایا انسان ته مې مجبور مکې کمزور برا کی زه به لایق پاره ګیله کوم پیغور برا کی خدایا انسان ته مې مجبور مکې کمزور برا کی زه به لایق پاره ګیله کوم پیغور برا کی چې محبت ته گایم رب ته ولې نه وایم چې محبت ته گایم رب ته ولې نه وایم چې محبت ورنه سسېږي داسې مور به راکي په غبرګوی وینم په زخمو مې مالګې واچولې په غبرګوی وینم په زخمو مې مالګې واچولې ما ویل خپل به تسلي راکي ټکور به راکي په غبرګوی وینم په زخمو مې مالګې واچولې ما ویل خپل به تسلي راکي ټکور به راکي دلبره لارې ته مې مه وله په سیډ مې شعر ده دلبره لارې ته مې مه وله په سیډ مې شعر ده د هر چا سترګو ازغی شوی یم اور به راکي دلبره لارې ته مې مه وله په سیډ مې شعر ده د هر چا سترګو ازغی شوی یم اور به راکي د ستا غمونو نن سره د سامان کډه راوړه د ستا غمونو نن سره د سامان کډه راوړه جوړه په دغې نیت راغلي دي چې کور به راکي د ستا غمونو نن سره د سامان کډه راوړه جوړه په دغې نیت راغلي دي چې کور به راکي بلبله جا چې تر مالی پورې دې ورولمه بلبله جا چې تر مالی پورې دې ورولمه ژړېږې ولې څه قیامت خو نه ده نور به راکي تکه انکار وکې طاهر به یې برداشت کړمه خو تکه انکار وکې طاهر به یې برداشت کړمه خو هره خبر به د عذاب جوړه شي زور به راکي بله خو به طاهر صاحب خبره وکړو هغه ورځ دی چې غزل ویلې به پهلا اجلاس کې ګیلې شی ډېرې وې ما زړه سره صلاح کړې وه ګیلې شی ډېرې وې ما زړه سره صلاح کړې وه بس شرمېدمه کنې نن مې بسم الله کړې وه ته خو د حسن خزانه یې په تا کېږي زکات ته خو د حسن خزانه یې په تا کېږي زکات کنې پوښتنه به دې چیرې له ملا کړې وه بېشکه مینه کې صادق خلق منزل ته رسي بېشکه مینه کې صادق خلق منزل ته رسي زه هم منزل ته ورنږدې یم که الله کړې وه بېشکه مینه کې صادق خلق منزل ته رسي زه هم منزل ته ورنږدې یم که الله کړې وه دا زما زړه دا مړې پرېږده هیڅ خبره نه ده دا زما زړه دا مړې پرېږده هیڅ خبره نه ده خو صفا ووایه له بل چا دې غلا کړې وه دا زما زړه دا مړې پرېږده هیڅ خبره نه ده خو صفا ووایه له بل چا دې غلا کړې وه باقي ډرامه وه هر کردار په دروغو وجلو باقي ډرامه وه هر کردار په دروغو وجلو خو پښتانه ته یې رښتیا باندې صلاح کړې وه باقي ډرامه وه هر کردار په دروغو وجلو خو پښتانه ته یې رښتیا باندې صلاح کړې وه منصور ممتاز منصور غوندې د دار سکو ته ورسېدو ممتاز منصور غوندې د دار سکو ته ورسېدو منصور دعوه د انا الحق هیغ مصطفی کړې وه دا پاکستان ده چې اسلام په نامه خلق وجني دا
پاکستان د چې اسلام په نامه خلق وجني د دې وطن مو له اسلام نه ابتدا کړې وه ډېر ښه زه به بیا ویم دا پاکستان د چې اسلام په نامه خلق وجني د دې وطن مو له اسلام نه ابتدا کړې وه اقبال استا یغ نوجوان وزر ماتې دي نن اقباله ستا یغ نوجوان وزر ماتې دي نن چې تا یې بار بار د شاهین په نوم ثنا کړې وه ډېر ښه زه عبادت د رب په پټه کړم ریا نه کوم زه عبادت د رب په پټه کړم ریا نه کوم کنه دعوه د محبت مې برملا کړې وه بل شعر داسې وایي ځان ته عابد مه وایه ته خو سوداګر شیخ ځان ته عابد مه وایه ته خو سوداګر شیخه تا خو الله سره جنت ورو سودا کړه مکتا ده چې راځه چې جام د کوثر وچرو په آرام طاهره راځه چې جام د کوثر وچرو په آرام طاهره دا محمد دې موږ د دغ سړي املا کړی واه ماشاءالله